السلام علیکم ملګرو که ستاسو د یو اس ای ټیک ټاک اکاونټ د سکیورټي وجې نه یا د انرویل کانټینټ د وجې نه ډسکوالیفای شوی هغه موږ څنګه ریسټور کوو اپیل به ورته څنګه کوو که اپیل ونه شو نو بیا ورته ری اپلای ها ملګرو دا زما د ټیک ټاک اکاونټ دی دا د سکیورټي وجې نه چې کوم دی ډسکوالیفای شوی دی اوس دا زه تاسو ته ښیم دا وګوره اکاونټ ډسکوالیفاید فرام کریټیویټي پروګرام بیټا اوس تاسو څنګه به د اپیل کوئ دا 3 ډاټ باندې به کلیک کوئ کریټر ټول باندې به کلیک کوئ په کریټر ټول باندې چې کله کلیک کړو دا به لوډینګ کې نو ګوره دلته لیکلي کریټیویټي پروګرام بیټا دا کریټیویټي پروګرام بیټا باندې به کلیک کوئ دا وګوره دا زما اکاونټ دی اکاونټ ډسکوالیفاید فرام کریټیویټي پروګرام بیټا ټول نو پهله به تاسو داسې کار وکړئ که نه چې دا کومې ډسکوالیفای ویډیو دي هغه چې کوم دی ټولې تاسو ډیلیټ کړئ ها ملګرو ډسکوالیفاید ویډیو به تاسو څنګه راړوئ دلته دا ګورئ دا کسټمایزډ لیست دا ګورئ دې باندې تاسو کلیک کوئ بیا به په ډیټ پوسټډ باندې کلیک کوئ بیا به په ډسکوالیفاید ویډیو باندې کلیک کوئ کله مو په دې باندې کلیک کړئ دلته به تاسو راشي ټولې ډسکوالیفاید ویډیو ما چې کوم دی اول نه ډیلیټ کړي دي کله مو تاسو یا ورته اپیل وکړئ یا یې غونډې ډیلیټ کړئ ریسټور شو خامخا ډیلیټ یې کړئ ها چې کله مو دا ډیلیټ کړلې نو بیا دا ګوره دا پاس دلته لیکلي دي اپیل نو تاسو به اپیل ولا څنګه کوئ زه یې دلته لیکم نو تاسو هم دې نه سکرین شاټ واخلئ او بیا تاسو هم ورته دا رقم اپیل کوئ تاسو ورته ولیکئ هلو ټیک ټاک ټیم دس مای اوریجنل ویډیو and my original video content is never used in fake engagement etc دا تاسو ورته ولیکئ اپیل ورته وکئ بیا به لږ صبر وکئ که اکاونټ هم ریسټور شو خامخا که ریسټور نه شو که نه بیا به دې دا تاسو له چې کوم دی یو میاشت ټایم درکړي یو میاشت پس به ګوره تاسو له ری اپلای بټن به چې کوم دی سره شي ری اپلای بټن چې کله سره شوله نو بیا به دې لپاره تاسو یو وی پی ان دې لپاره ملګرو تاسو ټچ وی پی ان انسټال کړئ هغې کې به لاس انجلس سلیکټ کړئ وی پی ان به آن کړئ یورپ کنټري یو کنټري پکې سلیکټ کړئ کله مو چې وی پی ان آن کړو بیا به دا ری اپلای بټن چې کوم دی دې باندې به تاسو کلیک وکړئ نو ډایرکټ به ستاسو اکاونټ مونیټایز شي یا ریسټور شي